ستاور غواني تمو کړی بیا قیام دی ستاور هری سیمه هری برخې تمو پام دی بیل مکړی څوم د ښار د پاکۍ او صفایي په موخه د دیارلسمې ناحیې په اړوند سیمو کې د یو شمېر زده کوونکو په ګډون تنظیفي حشر ترسره شو. د یادې ناحیې رئیس محمد حامد امیری د ښاریانو په ځانګړې توګه د ښوونځي د زده کوونکو د هڅولو سربېره وویل د ښار پاکۍ ته پاملرنه د ټولو ګډ مسؤلیت دی. نوموړي د یادې ناحیې له ټولو اوسیدونکو غوښتنه وکړه چې د کابل ښاروالۍ له کارکوونکو سره د پاک او ښایسته کابل درلودلو په برخه کې همکار وسي. د ښار په پاک ساتلو کې د نننی نسل رول د روښانه راتلونکي لپاره یو که زیره بلل کیگی مطالب جمع چند کم به ایتیاد و اساس تقاضای از نور بناهی تشریفار دادم خواستم که همگام بناهی بتانن در قسمت تنظیف هم ما از طریق شاگردای خود که هم پیمرسانی شده باشن هم کار ما رو تقدیر و تشویق کرده باشن امروز بناهی تشریفار دادم و صدها شاگردار رو شما دیده که امروز در ساحه نمیان امنن در نقاط مشخصی باشن از قبل تاییم شده اونجا کار میکنن که یک انگیزی خوب بر مردم میشه و خانواده میشه و خود باعث تشویق و ترغیب کارمندای نارنجی‌پوش شما خواهد شد. ستا بچو د پر اسلام تل سر خندنا اے گران وطنا ستا ور غونی تمو کړی بیا قیام دی ستا وهری سیمه هری برخې تمو پام دی بیل مکړی څومره ککر در تل تنا ستاواس دیتا مونگا چومر قربانی ورکری وجیه